د پېښور نشتر حال کې د قبایلی ځوانانو تحریک تر سوري لاندې د ځوانانو یو ستر کنونشن ترسره شوی چې په زرګونو ځوانانو زده کوونکو او د ژوند د بېلابېلو څانګو سره تعلق لرونکو مشرانو پکې ګډون کړی. د امنیتي ځواکونو منصوبینو د کمخیلو یتیم خانې څخه لیدنه کړې. له زده کوونکو سره یې وکتل او د جمی پکیجونه یې پکې وویشل. په راتلونکي کې هم د پوځ له لوري د بشپړه همکارۍ ډاډ ورکړل شوی. کمانډنګ افیسر په لنډی کوتل کې د غیر قانون مهاجرینو واپس لپاره د قائم شوي کیمپ دوره کړی. د جنوبی وزیرستان په لرو پرتو کلیو کې شل وړیا طبي کیمپونه را جوړ کړل شوي وو چې پکې د 1100 نه زیاتو ناروغانو ته وړیا درملنې او تر 1500 نه زیاتو ماشومانو ته د بېلابېلو ناروغیو حفاظتي واکسین ورکړل شوي.